بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و وقت بخیر ګران زده کوونکو، هیله مندیم چې خپل محترم کورنۍ سره روغ او جوړ اوسي. ګران زده کوونکو، تیرې جلسه کې موږ د هایبریډیزیشن په اړه وویل چې هایبریډیزیشن څه معنا لري. ګران زده کوونکو، تیرې جلسه کې موږ وویل هماغه مهم هایبریډیزیشن شکلونه چې موږ وایو SP, SP2, SP3 ده. نو نننی موضوع چې موږ غواړو ووایو د هایبریډیزیشن یو شکل یا جوړښت ده چې SP3 هایبریډیزیشن په اړه وایو په اتمه پاڼه کې. ګرانو زده کوونکو، SP3 هایبریډیزیشن چې ده معمولا په مشبوه هایدروکاربونونو کې یا په الکانونو کې دا څه ده؟ دا همدا ډول هایبریډیزیشن لري. ګرانو زده کوونکو، مثلا که په دې کې مخکې له دې چې د دې مثال کار وکړو، نو په دې کې یو اس اوربیتال وګوري، یو اس اوربیتال او درې پی اوربیتالونه یو ځای شوي، د هغه نه یو نوی هایبرید شوی شکل اوربیتال چې جوړیږي SP3 ده. نو ګرانو زده کوونکو، پوهیږئ چې اس د څه شي په واسطه ښودل کیږي؟ د یو کرې په واسطه، د یو کرې په واسطه. ګرانو زده کوونکو، څرنګه چې تاسو تصویر کې ګورئ، دلته همدا د پی اس خو یو اوربیتال لري، هماغه د کرې په واسطه ښودل کیږي. بل د پی درې شکلونه یې دلته ښودل شوي، یو پی اکس ده، پی وای ده، پی زید. مثلا ګرانو زده کوونکو، داسې که موږ یو شکل رسم وکړو، نو دلته یو هم دلته، که دا پی اکس وی فرق نه کوي ګرانو زده کوونکو، دلته دا پی زید ویلی، نو تاسو دا پی اکس فکر وکړئ، دلته په کتاب کې دا پی زید ده، نو فرق نه کوي دا، او دا پی وای او دا هم پی زید. نو ګرانو زده کوونکو، دلته کله چې موږ وایو پی اکس، او موږ وایل دلته ګرانو زده کوونکو چې درې پی یو ځای کیږي، یعنی په دې کې ننوتنه چې کوي یو اس اوربیتال سره هم پی اکس هم پی وای او هم پی زید شامل دي. نو ګرانو زده کوونکو، داسې یو شکل موږ وایل پی د څه شي په واسطه ښودل کیږي؟ د یو دمبل په واسطه ښودل کیږي. نو دا پی اکس ده، دا خو یو پی شو. دویم ترازو، دویم داسې، دا دویم، او دریم ګرانو زده کوونکو پی زید ده، یعنی داسې یو شکل. بیا تصویر کې ډیر ښه واضح ده ګرانو زده کوونکو، تاسو هلته لیدلی شئ. نو دلته ګرانو زده کوونکو، یو اس، دا اس، دا هم پی، یو اس او څو پی؟ درې پی ښودل شوی. نو دلته ګرانو زده کوونکو، هماغه شکل چې جوړوي څه رقم یو شکل ده؟ دلته رسم وکم، داسې یو شکل جوړیږي. دلته بیل بیل ولیکم ګرانو زده کوونکو، کله چې یو پی اس سره یو ځای کیږي، یعنی اس پی جوړیږي ګرانو زده کوونکو، داسې یو شکل لري. دا چې ده اس ده، او دا هم یو دمبل، نو دا څه شو؟ یو اس شو. بل موږ وایو چې درې دانې پی، نو یو اس درې دانې پی سره، که دا پی اکس وي، نو بل ګرانو زده کوونکو، بل داسې شکل، دا څه ده؟ دا اس پی وای ده، او بل پی زید ګرانو زده کوونکو، داسې یو شکل جوړیږي. داسې یو شکل جوړیږي که موږ درې واړه بیا یو ځای کو، دا اس پی زید ده، درې واړه یو ځای کو ګرانو زده کوونکو، نو داسې یو شکل. نو پوه شوې چې اس پی اکس دا چې ده، کله چې یو اس پی سره یو ځای کیږي، نو داسې یو شکل ځان ته غوره کوي. دا هم اس پی وای، دا هم اس پی زید. او چې دا درې واړه یو ځای شي ګرانو زده کوونکو، څه رقم یو شکل جوړیږي؟ یو تترا هیدرال شکل جوړیږي. تترا هیدرال یا څلور وجهي. نو په یاد ولرئ ګرانو زده کوونکو، په اس پی درې کې هماغه شکل چې جوړیږي څه رقم ده؟ څلور وجهي، چې ورته تترا هیدرال هم ویل کیږي. نو دلته داسې یو شکل جوړیږي ګرانو زده کوونکو، یو داسې. بل ګرانو زده کوونکو، څه رقم ده؟ بل داسې، بل داسې یو شکل جوړیږي. دا په مرکز کې څه ده ګرانو زده کوونکو؟ کاربن ده. که د دې موږ ویل په الکانونو کې یا مشبوه هایدروکاربونونو کې، دا په مرکز کې کاربن ده،
نو دلته یو ګونی اړیکه جوړوي، په دې کې هم هایدروجن، په دې کې هم هایدروجن، په دې کې هم، او په دې کې د دې نوم څه ده؟ میتان. میتان. نو ګرانو زده کوونکو وګورئ، دلته کاربن په مرکز کې ده او بل دا یو هایبرید شکل جوړ شو. نو په دې کې کاربن په څلورم ګروپ کې موقعیت لري، نو څو الکترون په آخرنۍ مدار کې لري؟ څلور الکترون. نو یو الکترون په دې کې ګرانو زده کوونکو، بل په دې کې، بل په دې کې، او بل هم په دې کې. نو دا تکمیل شو. نو دلته اوس د دې لپاره چې مشبو شي کاربن خپل اوکتیت حالت پوره کړي او هایدروجن هم مشبو شي، دلته مونږ د هایدروجن استفاده کوو. هایدروجن آخرنۍ مدار کې یو الکترون لري، یعنی یو الکترون ته ضرورت لري تر څو چې دا مشبو شي. نو ګرانو زده کوونکو دلته یو هایدروجن سره، دا دویم هایدروجن سره، دا دریم هایدروجن سره، او دا هم څلورم هایدروجن سره څه کوي؟ خپل هماغه الکترونونه مشترک دي، ننوتنه او تداخل کوي. نو دلته دا خو د کاربن و، یو هم د هایدروجن. نو وګورئ تکمیل شو، دا هم د هایدروجن. نو دلته دا هم د هایدروجن، دا هم د هایدروجن. نو مونږ وویل تترا هیدرال یا څلور وچی شکل لري. نو ګرانو زده کوونکو کله چې مونږ داسې یو شکل د دې نه څه کیږي؟ جوړیږي. ګرانو زده کوونکو کله چې مونږ دا منظم رسم وکړو، نو د دې نه یو داسې یو شکل څه کیږي؟ جوړیږي، لکه یو تترا هیدرال غوندې ده چې بیا ختم بیا دلته لري. نو ګرانو زده کوونکو دلته زاویه څو ده؟ 109.5. نو ګرانو زده کوونکو دا درجه د دلته تاسو ته ښایم چې ښه پوه شي. نو د دې نه تر دې ځایه پورې 109.5 درجه، د دې نه تر دې ځایه پورې 109.5 درجه، د دې نه تر دې ځایه پورې 109.5 درجه، د دې نه تر دې ځایه پورې 109.5 درجه. ښه، نو دلته که مونږ هماغه جزئیات ولیکو ګرانو زده کوونکو، دلته مونږ لیکلی شو زاویه په اسپی درې کې څو ده؟ زاویه 109.5. بل ګرانو زده کوونکو په دې کې څه مهم ده؟ په دې کې ګرانو زده کوونکو بل د اس اوربیتال برخه او د پی اوربیتال برخه. نو دلته ګرانو زده کوونکو د اس برخه، د اس اوربیتال برخه، دا هم د پی اوربیتال برخه. کله چې مونږ دا محاسبه کو، یو اوربیتال او درې هم د دې څلور اوربیتال شو. نو دلته مونږ په مخرج کې څلور لیکو، همداسې په پی کې هم څلور لیکو. بل اوس څو اس اوربیتال مونږ لرو؟ یو. نو دلته یو پر څلور د اس برخه ده. بل په پی کې ګرانو زده کوونکو دلته مونږ درې، ځکه چې مونږ درې پی لرو، یعنی یو پر څلور برخه د اس اوربیتال ده، درې پر څلور برخه د پی برخه، د پی اوربیتال برخه. بل ګرانو زده کوونکو دلته راځو د اړیکې په اړه، چې څه رقم پای اړیکه جوړولی شي یا نه. تېره جلسه کې دا موضوع مونږ ویلی وو، نو اوس دلته تاسو ته ښایم. نو دلته ګرانو زده کوونکو څه رقم یو اړیکه شتون لري؟ یو ګونی. په یو ګونی کې مونږ ویلی وو همیشه اړیکه څه ده؟ سیګما ده. نو دلته که مونږ ولیکو ګرانو زده کوونکو دا پاکوم، اوس خو پوه شئ چې زاویه څو ده؟ 109.5. ښه، اړیکه څه ده ګرانو زده کوونکو؟ سیګما. سیګما چې ده یو مستحکم اړیکه ده، استحکامیت یې ډیر ده. ښه ګرانو زده کوونکو، نو دا اوس زموږ نننۍ موضوع چې د اسپی درې هایبرید په اړه مونږ وویل. همداسې تاسو کولی شئ بل مثالونه یې هم کار وکړئ، مثلا د ایتان جوړښت. تاسو کورنۍ دنده ګرانو زده کوونکو خپل کتابچه کې همداسې د دې زاویه ماته ولیکئ، د اس برخه، د پی برخه، اړیکه، همداسې شکل. شکل د دې څه ده؟ تترا څلور وجهي، څلور وجهي چې ورته مونږ تترا هیدرال هم وایو. ځینې ځایونو کې د څلور وجهي په ځای تترا هیدرال لیکي. نو پوه شئ چې دا څه ده؟ همدا څلور وجهي، تترا هیدرال.
نو همداسې تاسو شکل همداسې داسې غوندې شکل او بل اس اس او پی څه رقم یو ځای شوی د دې په اړه ټول هماغه معلومات چې نن یې مونږ وویل تاسو هم په همدې مثال کې کار وکړئ او بیا عکس یې واخلئ کومنټ کې ماته ولیږئ. ګرانو زده کوونکو زموږ درس همدلته پای ته رسیږي په دې هیله چې نننی درس مو په ښه توګه زده شوی وي. ګرانو زده کوونکو که کوم پیشنهاد انتقاد یا تیر درسونه کوم ستونزه لرئ کولی شئ کومنټ کې مطرح وکړئ او د دې لپاره چې ویډیوګانې په اسانه توګه ترلاسه کړئ چینل سبسکرایب او ویډیوګانې مو لایک کړئ. د کتاب ساپ لاسته راوړلو لپاره ډسکرپشن ته لاړ شئ، لینک موجود دی، د هماغه ځای نه ډاونلوډ وکړئ. تر بله جلسې چې یو نوی موضوع سره ستاسو په چوپړ کې حاضرېږم تاسو لوی او بخون کې خدای ته سپارم. ښه وخت لرئ. خدای پامان.